Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers. Dear viewers, the SST General the preparation د لپاره ما یو نوې سیریز شروع کو. په دې کې به زه ستاسو سره MCQs شیر کوم او دا MCQs چې کوم دي دا ډېر ډیفیکلټي ایڈوانس لیول MCQs دي. تر د هر لیسن به مونږه 200 MCQs ستاسو سره شیر کو. د هغې لیسن سره ریلیټډ چې کوم کانسپټس دي او د هغې سره سره نور چې د پیپر په حواله سره کم ګرامر دی کم فوکسډ ایریاز دي د پیپر دپاره نو دا به زه ستاسو سره شیر کوم. اوس دا کم MCQs چې ما پریپیر کړي دي نو دا تیر شوي چې کم ټیسټونه شوي دي لکه د SST جنرال ټیسټ شوی دی که هغه NTS والا اخیستی دی که ایټا والا اخیستی دی که دغسې FPSC والا فیډرل پبلک سروس کمیشن والا دی نو د هغې ټولو نه دا ما MCQs راوچت کړي دي. ټرینډ دا MCQs د هغوی په پیټرن دي یعنې ډیفیکلټ دي. نو که تاسو دا کلیر کړل نو انشاءالله را روان چې د SST جنرال کم ټیسټ دی هغه به تاسو فولي کور کوئ. فولي به هلته مارکس اخلئ ښه ډېر ښکلي مارکس به اخلئ. نو راځو خپل ویډیو شروع کړو. اولنی MCQs چې زموږ کوم دی هغه څه وي چوز د کریکټ سنټینس. په دې لاندې کې د ټول کم جمله چې کریکټ ده هغې ته نښه وکړئ. اولنۍ جملې ته تاسو وګورئ. اولنۍ جمله کې څه وي he did not only abuse me but threatened me. یو دا سنټینس دی. او دویم دی he not only abused me but also threatened me. او دریم MCQ دریم ته وګورئ he not only abused but also threatened me. اور آخري چې کوم دی he did abuse not only me but threatened me. تاسو که دې سنټنسز ته وګورئ سړی کنفیوز شي چې په دې کې به کم صحیح اولنی دویم سړي ته دا دواړه صحیح ښکاري خو په دې کې دا دریم نمبر چې کوم دی C نمبر دا صحیح دی. وجه څه ده که تاسو دې بر سنټنسز ته وګورئ په دې کې abuse me په دې کې خو د سیمپل ټینس راغلی دی پریزنټ ټینس دغه د منځ نه ووت اولنی. په دې دویم کې پاست ټینس راغلی دی خو د هغې نه وروستو می راغلی دی. بیا وي بټ آلسو تھریټن می. نو دلته کې ریډنډنسي یو رول دی ریډنډنسي چې بار بار مطلب پروناون راځي یا داسې قسمه دغه راځي نو هغه رول دغلته کې فالو شو نو دا ګرامټیکلي انکریکټ دی. نو صحیح په دې کې چې کم کریکټ دی څرنګه چې ما تاسو سره شیر کړی دا C نمبر دی. ټیک ده he not only abused but also threatened me. په دې کې به یو پروناون استعمال شوی دی بار بار پروناون نه دی راغلی نو چې دا بار بار راغلی دی په دې برې دوه کې نه دغه انکریکټ. ټیک ده اوس زموږ دویم نمبر کوم MCQ چې کوم دی په کې څه وي آیډنټیفای د ایرر غلطي معلومه کړئ. he is one of the fastest runners that has ever lived. هغه د ټولو نه فاسټسټ رنر دی د ټولو نه تیز رنر دی چې موږ کله لیدلی دی چې موږ څومره لیدلی دي که نه کسان. نو په دې کې ایرر کم ځای دی ون دی فاسټسټ دی که هیز دی که ایور دی. نو هیز زموږ سره په دې کې غلطي ده. دا هیز چې کم دی دا غلطي ولې ده ځکه چې دا کم دغه دی ریلیټیو کلاس دی he is one of the fastest runners that has ever lived. نو دا فاسټسټ رنرز دلته کې رنرز راغلی دا پلورل دی دلته به موږ له بیا هیو پکارو هیز بنو پکار دلته دا غلطي ده. ټیک ده دریم نمبر دی کریکټ نریشن. he said دا نریشن چې کوم دی دا کریکټ کې دا لږ غلط دی. he said I shall finish it tomorrow. هغه ووایي چې زه به دا سبا ختم کړم نو په دې کې وي تاسو کریکټ ماته وښایئ. نو وګورئ he said he will finish it tomorrow. دویم دی he said he would finish it the next day. او دریم دی he said he shall finish it next day. او څلورم نمبر دی he said he would finish it tomorrow. نو په دې کې زموږ سره B نمبر کریکټ دی. he said he would finish it the next day. دا زموږ سره کریکټ نریشن دی. اوس په کم ټاپک په منځ کې تاسو نه پوهېږئ نریشن موږ هغه ډایرکټ نریشن انډایرکټ نریشن هغې ته وایو. بره چې کوم دوه MCQs ما وکړو نو په کوم ځای په کنسپټ تاسو نه پوهېږئ چې دا څنګه راغی نو کمنټ کوئ زه به انشاءالله تاسو له په هغې باندې ویډیو تیاروم او دا به تاسو راوړم. اوس څلورم نمبر MCQ چې کوم دی په کې څه وي choose the correct preposition he abstained dash alcohol.
ودلته کې کریکټ پریپوزیشن لګي چې دلته بس لګي په ډیټیش کې he abstained from alcohol کنه he abstained of alcohol که he abstained with alcohol که he abstained to alcohol په دې کې کریکټ جواب چې کوم دی هغه زموږ سره دی A نمبر he abstained from alcohol ٹھیک ده. Question number 5 they identified the class whatever he said was ignored دا کم ټایپ اف کلاس دی adjective class دی adverbial class دی noun class دی او correlative class دی نو دا یو noun class دی اوس که په دې کلاس په ټایپس تاسو نه پوهیږئ نو کمنټو کې ان شاء الله په دې به ویډیو راوړم. choose the correct verb correct verb په دې کې موږ ته وښیه neither the officer nor his assistants dash present په دې کې correct verb لګول غواړي ګوره is لګول غواړي که are لګول غواړي که were که was نو په 6 کې صحیح چې کوم اپشن دی هغه دی are neither the officer nor his assistants are present نه هغه افیسر په خپل شته نه دغه اسسټنټس شته ټیک ده. 7 نمبر MCQ چې کوم دی په دې کې error spotting دی غلطي ده پکې معلومول غواړي he is more kinder than his brother نو دې ته تاسو وګورئ په دې کې more غلطي ده کنه kinder که then او که brother په دې کې که تاسو خیال کې دلته دا kinder دی کنه kinder دا ما په درې ټایپ وکړو kinder چې کوم دی دا چرته هم د ډیګري نه راځي چې kinder kindest د دې خواته more most راځي د دې ډیګریز د پاره نو more خو راغلی دی په کار دی چې دا kind وي kinder نه وي نو دا زموږ سره غلطي ده ټیک ده نو صحیح اپشن پکې B نمبر دی. اوس 8 نمبر دی identify mood identify کې God save the nation God save the nation دا کم ټایپ اف سنټنس دی یا کم موډ دی په دې کې امپیریټیو موډ دی indicative mood دی subjunctive mood دی که interrogative mood دی نو په 8 کې کریکټ جواب چې کوم دي زموږ سره C دی subjunctive mood ٹھیک ده. نو کو تاسو په دې ځای نه پوهیږئ نو ماته کمنټو کې ان شاء الله په دې ویډیو راوړو. اوس 9 نمبر کوم MCQ چې کوم دی په کې سوي choose correct structure had I known I dash inform you کچرته ما ته پته وي ما بستا تاسو به خبر کړی وي نو په دې کې صحیح چې کوم دی کنه هغه دی would have inform کما دا پته وي نو ما به ته انفارم کړی وي نو دا چې کوم دی conditional sentences دی نو کو تاسو ته څه قسمه ایشوز یي په conditional sentences کې نو ان شاء الله په دې به ویډیو راوړم. function of having completed ګوره دلته دا څه خبره کی having completed the work he rested the having completed دلته څه function دی هغه راته وښیه نو دا gerund دی infinitive دی که perfect participle دی که noun class دی نو په دې کې صحیح اپشن چې کوم دی هغه زموږ سره دی 3 نمبر C having completed دا زموږ سره یو perfect participle دی ټیک ده. 11 نمبر چې کوم دی correct sentence دا sentence correct کول غواړي he insisted that I dash go دلته کې مطلب correct word لګول غواړي چې څه پکې ولګي کم model word پدې کې ولګي یا کم verb پکې ولګي یا د دې sentence په حواله سره he insisted that I should go I must go I go go نشي راځي go went خو نشي راځي دا به نه مننه وته د must او په should کې صحیح کم اپشن چې کوم دی هغه دی should I should go he insisted هغه ډیر زیات تاکید ورکو هغه ډیر زیات وې چې ان شاء الله زبزم he should I should go زب خامخا اعظم. 12 نمبر MCQ دی error spotting no less than 50 students was present په دې ځای کې غلطي به کم ځای کې ده نو اولنی دی no less بل دی then بل دی 50 بل دی was دی was په ځای موږ دلته ور پکارو ټیک تا was نو پکار دا غلطي ده. 13 نمبر دی choose correct usage he is married dash a doctor دا error spotting نه دی زما خپل په دې باندې سوچته چې ان شاء الله نیکسټ ویډیو به زموږ په error spotting کې دا په هر ایگزام کې راځي نو دا ډیر زیات اهم دی error spotting باندې به ان شاء الله نیکسټ ویډیو زموږ choose correct usage he is married a doctor dash a doctor په دې کې correct usage ودا کې he is married dash a doctor نو په دې کې چې کوم دی
دا 13 نمبر دی په 13 نمبر کې بی نمبر کریکٹ دی he is married to a doctor اوکے دا پریپوزیشن پکې لګي 14 نمبر ام سی کیو دی دا د وکیبلری سیکشن نه راځي شوی دی implicable means د implicable مطلب څه دی نو د دې کام مطلب دی فلیکسیبل مطلب دی که امپاسبل ټو اپیز مطلب دی که ویک مطلب دی نو په دې کې امپاسبل ټو اپیز دا دی مطلب دی دا زموږ سره دی کریکٹ جواب دی 15 نمبر MCQ دی انټونیم اف lenient د lenient انټونیم څه دی نو تاسو دی الفاظ ته وګورئ یو دی جنټل یو دی سافټ او بل دی کایند دا درې واړه په مینینګ کې یو بل ته یو شانتي دي نو دا هو انټونیم نشي کېدی دا ما الیمینیشن میتھډ اپلای کوو نو انټونیم بیس شي سیویر سیویر د دې انټونیم دی ٹھیک تا 16 نمبر to give someone a cold shoulder means to give someone a cold shoulder means د دې څه مطلب دی دا دغه دی ایډیوم دی د دې مطلب څه دی نو د دې صحیح جواب چې کوم دی 16 نمبر هغه دی بی ignore deliberately یو سړی ته بیخي اګنور کې او د څه پکې نه و 17 نمبر ام سی کیو چې کوم دی پکې سوي closest meaning of stoicism is د stoicism نږدې معنی څه ده یعنی مترادف څه دی یو دی silence بل fearlessness بل endure with complaint او بل isolation نو په دې کې کریکټ جواب چې کوم دی هغه دی endurance without complaint endurance without complaint مطلب برداشت کول بغیر د څه کمپلین نو silence چې کوم دی خاموشي fearlessness او isolation در دینه لیک بدل دي ٹھیک تا وس 18 نمبر ام سی کیو چې کوم دی پای کې سوي call it a day means د دې مطلب څه دی start ورک دی که delay ورک دی او که plan ورک دی نو په دې کې زموږ سره کریکټ جواب چې کوم دی هغه دی stop working working چې مطلب کار د stop working کار پریخي ٹھیک تا وس 19 نمبر کوم ام سی کیو چې کده پاره کې سوي best word has come was mistaken for دلته کې best word څه لګي دي شي نو دا دی apathy د هغه خاموشي په mistaken شو مطلب سړی په بل رنگ واغسته دا په apathy باندې ټیک تا وس 20 نمبر کوم ام سی کیو چې کوم دی وګه سوي the lesson based the prophet's refusal to retaliate reflects د نبی سلام هغه انکار چې کومو دا مونته شو کی نه دا دی ethical self mastery دا زموږ سره د کریکټ جواب دی وس 21 نمبر کوم ام سی کیو چې کوم دی پای کې سوي the boycott experience emphasizes tolerance is دا بایکاټ مونته د emphasize کی د tolerance څه شي مونته emphasize کی نو په 21 نمبر کې کوم صحیح جواب چې کوم دی هغه دی سی نمبر active moral restraints sorry active moral resistance د خلکو بایکاټ کړو او داغه په مطلب کې دوی د نبی اسلام چې برداشت وکړو نو دا هغه ته څه جواب ورکو active moral resistance بل question number 22 forgiveness at Makkah symbolizes د په مکه کې چې نبی رسول الله د ټول خلکو له معافي ورکړه دا مونږ ته څه شو کې نو دا دی moral triumph over hostility ټیک تا دا زموږ سره دی کریکټ جواب دی ورپسې 23 نمبر the Rabbi's incident highlights tolerance as means of dash tolerance د څه مطلب دغه دی نو په دې کې زموږ سره 23 نمبر کې چې کوم کریکټ جواب دی هغه دی سی نمبر transforming belief through conduct د دې ربي هغه دین بدل شو د يهودیت نه د اسلام ته راړل د هغه belief بدل شو ها 24 نمبر ام سی کیو دی the lesson suggests true strength lies in dash د lesson مته سوي چې اصل طاقت پس کې پروت دی په moral restraint کې پروت دی ٹھیک ده 25 نمبر ام سی کیو دی the overall lesson aligns tolerance with dash دا ټول lesson چې کوم دی tolerance د څه سره align کی او شان کی نه دا دی universal human ethics ٹھیک ده نو دا و زمنګ نننې لیکچر
په دې کې ما تاسو سره 25 MCQs شیر کړو ښه ټف MCQs وو انشاءالله دا به تاسو له ډېر زیات هیلپ درکړي په SST جنرال کې نو په دې چینل به انشاءالله تاسو ته اتنټیک سیز ملاویږي او ډېر فائدې والا سیز به ملاویږي نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ